Маргарита Апостолская, дети. Даро сара да хорхе сада, айвата сапеси воле леги ворки. А хор лара ноая паде сара де рорта да халалиги кана джаваб. Но деки до сурата дио даде, када хоре паде банде хушали и тибу напсара. نو بیا جائز او کو تیب النفس سره نوی خوشاله نوی نو بیا هور د پاره جائز نه ده دا به ته ښه پوره حصه برابر ورکوي لکه حضور فرمای لا يحل حلال نه دي مگر الا بطيب النفس خوشاله د نفس داسې نه حلالي مرګري تپوس کړی دش مقبره ونې دا خادم ریبلش خادم سے تنخواہ نشتہ دی کو خبرون رس نقصان کے و مصلحت دا مقبرے پا کی بھی نوڑیش نو کڑیر پیسے کے ہو بیا پا مقبرہ لگی ہے پیسے لگی لگی بھی نو بے خیر بے جواز رشتہ مرگری تا پوس کرے گے چھ احرام میں لرے کا کپڑے میں واش ہو لو گئے 10-15 منٹ پس میں پا کپڑوں کے سر اخرے بس دم لازم دے دم حرم پورے خاص دے اوس چې پاکستان ته راغلی دی رنګ دې ورکړي یو ملګري ته هغلته به ورله دم ادا کړي ذمه به فارغه شي او که ډېر غریب وي پیسې میسې اوس نه وي نو بیا د خیر درې روجې پرله پسې ونیسي کما په البحر ملګري بار بار تپوس کوي اګر چې دې کې خوبونو دپاره پرسنل ښه دی خو زه بیا مرګری دا تپوس کړی چې زنانه تعجد وکړل او بیا خوب ویني چې هغې خپل لور حلاله کړه دې څه تعجب قربانۍ ته اشاره ده دین قربانۍ به ادا کړي ښه خوب د ذکر فکر او واجباتو د خیال ساتي انشاء مرګری تپوس کړی تزکیۃ النفس څنګه ده تزکیۃ النفس دا د واجباتو نه ده لکه څنګه چې علامه شعراني رحمه الله ذکر کړی دی کشف الغما او غیره میزان الکبرا او دغه شان تحیا العلوم کې قدب لها من تزکا دی آیات کریمه د لاندې مفسرین حضرات ذکر کړي تزکیه نفس دا اجتناب عن الحرام حرام منبذات ساتي فرائض واجبات سنت مستحبات پکې او بیا تصوف او لاس نیوکه بیعت دا د مستحبات نه دي چې صحیح العقیدې کسر سره بیعت وکړي خیر او برکت او عن مراد تزکیۃ النفس به کوم الله نصیب کړي زمونږ کابر علمای دیوبند هغوی په دې مستقل کتابونه لیکلي دي كتانوي سيب الشريعة والطريقة التشرف والتكشف شيخ زكريا سيب أبيتي سقالة القلوب أو داس نور علماء كرام تربية السالك معلم السالك أو مخكيني علماء كرسالة قشيرية مكتوبات رباني سيب اکمال و شیم وغیرہ کتابوں ڈیر فائدہ مند قتل پکار لس نیوکا او بے عد مستحبات و ندے مرگری تا پوسکڑے یو سڑی بانے غسل واجب شلو دا سر گرمی اوبا نشتا انتظام نبرابری گی اوبا دیر یخی دی دا سڑے بیماری پر شریعت کے پدو باندے تیموم دے تیموم بو اخپل منز بابا جاری ساتھی تلاوت وغیرہ ویسے کل گرم وہ انتظام برابر شو غسل بھی فإن لم تجد ماء فتيمم صعيدا نوب آو بچا صالح بھی استعمال کا بھی کی گی مو استعمال سڑے کولش چې دغه نوی نو به تیمم سید کولش مرګری ته پوس کړی زرانا خوب کی مار لی دلے دے اٹھا کے ورکاو نہیں بولی نفس دے واللہ پاک پہ محفوظ و صحیح تقویٰ دے پہ عمل دے جاری ساتھ مرگری تا پوس کرے یو کس موٹر سیکل خرسی لاکھ بانے قرض یو نیم لاکھ بانے دا والا بیا
فقرض به خرج کی یو نیم لاک واپس ته په لاک ول نو شریعت کې صحیح نه ده، بلکې دا به تنالی په بل چا باندې که خرڅی په نقد خیر دی، په خپل اعتدال اخیستون کې بایع نه شي اخیستی. ملګری وایي ما نه ماسپښین مازدیګر لمونځونه قضا شوي، اول به د ماسپښین قضا راوړې صرف د فرضو، بیا د مازدیګر او که د ماښام قضا شوي وي نو د ماښام صرف درې رکاته فرض بروړي، سنت او قضا نشته کما پشه. ملګري ته پوس کړی چې وراره باندې په تره دې پیسې وي او د وراره نه والي قرض او بیا ول نه ورکې، دا څنګه تره ځان له قصه ده وراره ځان له تره پیسې د وراره نه نشي اخیستی چې وراره یې دلی په خپل خوشۍ سره نه درکوي، وراره ته به خپلې پیسې ورکوي او دا تره نه بیا اخلي خپل قرض. او که ده په خپله طیب النفس سره خوشحالۍ سره درکړي نو بیا جایز ده، که نه وي نو د هر چا خپل ملکیت ده، مافي فتح القدیر. ملګري ته پوس کړی دی چې زنانه جبۍ ګوري نور چې راوښیږي هغه ټایم کې اوبه پرې وراچي، دا څه شرعي مطلوبه خبره نه ده، که داسې هسې خپله څه تجربې وي نو دغسې شریعت کې نشته. ملګري ته پوس کړی دی چې یو کس پلاټ خرڅ کړه په قرضو باندې او بیا ترې واپس په نغدو باندې اخلي ارزان څنګه؟ جواب، دا شریعت کې صحیح نه ده، واپس یې ترې دا بایع نه شي اخیستلی، بلکې چې ده په بایع په قرضو خرڅ کړو یا مشتری به بیا په بل چا باندې که په نغدو هم خرڅوي خیر دی، خو واپس یې ترې دا بایع نه شي اخیستلی. کما فی الشامی و فتح القدیر. مرغۍ ته پوس کړی څو پیسې یو سړي خوړلي او څه به کوي؟ جواب، چا نه چې زیاتې اخیستي دي هغه ته به دا واپس کوي، توبه به وباسي، خپل کوم رأس المال چې دی هغه به ورته میلاو شي. مرغۍ ته پوس کړی چې ماښام لمونځ کې امام نه رکات امام سره رکات یو پاتې شي، تحیات الله قاعدې په کې ډېرې راځي، دا صحیح ده؟ او صحیح ده بالکل، ډېر تحیات الله پکې ډېر هم ویلی شي، بلکې وایي به قاعدې پکې زیاتې راځي. عشق په ژوند په معنا سره دی، جایز دی خو داسې بهتر ده د اشعل نوم د ماشومې دپاره. ملګري ته پوس کړی دی چې بایع یو څیز خرڅ کړه په قسطونو باندې او بیا دا بایع بل کس له پیسې ورکړي وایي چې مال اعتباله، نه نو بایع بیا نشي اخیستی، که په خپله باندې اخلي که په بل وکیل یې اخلي ځان له نشي اخیستی، البته که بل کس واخیسته ځان له او هغه نه بیا بایع اخلي نو هغه ګنجایش پکې شته او داسې نشي اخیستی. ملګري ته پوس کړی چې یو سړی پلاټ په قسطونو باندې خرڅ کړی دی، دا کس خو ته خپله نشي اخیستی خو که بل کس یې والي نو څنګه؟ که بل یې والي او هغه یې بیا دله ورکړي نو هغه ګنجایش پکې بیا کېدای شي. ملګري ته پوس کړی دی چې د خویندو څه اکثر د رونو څه پاتې شوي، رونه هم وفات شي، د هغوی بیا بچي وي، نو آیا هغوی به دا خپلو ترورانو له به یې څه ورکوي که نه څه به کوي؟ جواب، او چې هغوی ته پته وي چې دا زمونږ د نیکه حیصه وه، زمونږ د ترورانو په دې کې څه ورور پلارانو هم نه ده ورکړی، نو دوی به ورکوي، خپله ذمه به فارغوي او دې کې بیا چې څو پورې هغوی ته حق نه وي ورکړی هغه پورې دا مجرمان. اشرف الجواب کې تانوی رحمه الله د دې سخت سخت احکامات ذکر کړي دي. ملګري ته پوس کړی چې امانت یا د چندې پیسې د خپل ضرورت دپاره استعمال څنګه دی؟ نو دغه امانت پیسې چندې پیسې نو دا به محفوظ په خپل ضرورت کې نشي استعمالولی، البته که چېرته څه مصلحت پکې وي او یو اهمیل استعمال کړي نو اشد ضرورت په صورت کې بیا قسمی څه گنجایش ذکر کړي، او عام حکم دا دی چې ځان ساتل پکار. ملګري ته پوس کړی دو ماشومان پراته وو، یو مشر بل کشر، مشر په کشر خپې اچولې او وفات شوی، په مور خو یې کپاره نشته، نه په مور باندې کپاره نشته، هغه ماشوم نه پاتې شوی،
چې مور قصده نمدن پی بخبل وروختی وي یا خطا کې پی وروختی وي، دا بیا په مور کې پار راځي، په دې صورت کې پی نشته. مرګری ته پوس کړی دی چې مور مې وفات شوې ده، اوس مې ذهن نه وځي. لا اله الا الله 70,000 کړه ته وایي وروبخ، یا 2 رکعته نفل وکړه هغې ته ثواب وروبخ. الله پاک پہ د تصبر نصیب کی انشاءاللہ. مرگری تا پوسکڑے سفر کی سنت پکو کنو، او سنت پکی قصرم پکی نشتا پتا ویسی راجی ذکر کئی لا قصر پہ سنن کے بچی موقع بھی. مرگری تا پوسکڑے بل سڑے بیرابی واچی بیا موزی واچی مس پکی، یا پا موزو مس جائز دا مطلق نصوص تھی سعید. مرگری تا پوسکڑے زنانا زب حکولی شکنو ضرورت وقت کے جاؤ، او کول شي چاړو پیرا لو لگے بسم الله الله اکبر وی کا گڈ وی او کچیلی وی چر زنا انا لا کول شي کما پی پتھل خجی. مرگری ته پوس کړی دی چې فرض مونږ کې روستو صورت مخ کې وی، مخ کې روست قرات معکوس څنګه یا مکروه د سیدنا شامی ذکر کړ. مرگری ته پوس کړی دی چې یو سړی دا ویلی پتہ ہوتا نہ ہو جی پیسے ماں رشتے دے ویچ خزر پما کل ما طلاق نو دا سا جواد سا یو طلاق واقع شو و دی الفاظ سر دا کل ما طلاق دا عرفی طلاق شرعی کل ما دا جی کل ما تزوجت فهی طالقون، ہر کل چیز نکاح کوما دا دی بے پما بانے طلاق نو دغه به شریط کلما طلاق دی بیا چې کله نکاح کوي واقع کیږي. نو په دې الفاظو سره چې په کلما دی طلاق دا صرف یو طلاق اوسه واقع کیږي که معافي پتاوې پریدي. ملګري تپوس کوي چې موږ د بینک نه ګاډی راوباسو 1,00,000 روپۍ 1,10,000 باندې او بیا قسطونه ادا کوو تنخواه کې کټ کیږي، او قسطونو سره اخیستل جایز دی؟ شامی ذکر کړي جایز دی سا قسطونو بخپل ادا کړي چې په څومره ټایم کې پوره شو. نه مرګري تپوس کړی دی چې دا پټه کټ کول ابتتا د سکول یا داسې د مدرسې نو شعار د یهودیانو نه ده، نو دا خو داسې مستند نه ده، داسې عام طور سره عرف او رواج کې داسې د مسلمانانو په ملکونو کې کېږي. نو جایز ده خو بهتر نه ده ځکه هغه یقیني شعار د یهودیانو نه دی. ملګري تپوس کړی چې زنانه عمرې له لاړه شي او خاوند یې سعودي کې وي میلاوېدی شي، اوس بس احرام هغه وختونو کې به خیال ساتي، او نور چې کله عمره وکړله نو بیا ورسره خپل خاوند میلاوېدی شي. ملګري تپوس کړی دی چې پیسې ماشومانو باندې او ودونو کې خرل، نو د هبې په نیت باندې که جایز کار باندې سړی ډمانو ممانو نه و داسې خوشحالۍ کې وخرلې نو خیر دی. سید هدایي ذکر کړي چې دغه پیسې د چا راواخیستې نو لمن اخذه د هغه ملکیت دی. سید کما په الهدایه جل 4 بسم الله الرحمن الرحیم. مرګري تپوس کړی دی چې جمعې لمونځ ته یو کس حاضر شو اخره قاعده باندې کښېناست، امام سلام وکړ، اوس په 2 رکعته کوي که 4، نو دې کې اختلاف دی خو راجح قول دا دی چې 2 رکعته به کوي د جمعې لمونځ. دا د شیخینو قول دی او دا راجح هم دی، القول الراجح هم ذکر کړي. او هدایي فتح القدیر نصب الرایه. بسم الله الرحمن الرحیم. مرګري تپوس کړی دی چې احرام کے بیلٹ سپین پکار دے کنا بل رنگ، جواب نور رنگونم جائز دے خو بہتر دا دے چی سپین کا سپین لباس لباس آگے توی مایل یول بسو چا غستلی کی سپین پیامبر علیہ السلام خواخ کرے دی او نورم جائز دی. مرگری تا پوس کرے گڑے ورکول پا نیما باندے نا سنگ اجارے پاسی دا سینے دا عالمگیری امداد الفتح بھی ذکر کر. مرگری تپوس کرے دے چھے زما سو وظیفم دا منزون درے ٹھے مکی دے جمعے کم کی منزو
نو یو داد چې کوم د تنځدی وی په هغه جمعات پټیم سکو دویم داد ک چې کوم جے کې ډیوټي وی ډیوټي سره وو کې وګیا کم ته فارغ شو کوم مس نو درې وړ کې چر یو ته فارغ شو سعید یو ډیوټي دا وځي مرګری ته پوس کړه دې چې جمعات کې جرسی پاتې شوی دوه هفته وشوي دې سوک دې حکم د لوختې دې بس یو غریب کس ته ورکی طالب العلم ته یا بس ضرورت من کس محتاج ته ورکی سي مرګری ته پوس کړه چې مسجد د مدرسې دې او فارغ کې دا سه د مدرسې سالن دا عملی ته ورکول کېږي کوم کسان چې د کاروبار عمل کار د جمعات کې دا سه چې جمعات د مدرسې وي نو بیا گنجایش ته د مرګری ته پوس کړه یو سړی ویل چې ما ته زیاتې پیسې میلاویږي زه به هغه صدقه کوم چنده کې به ورکوم مدارسو نومونه یې واخیستل نو دا څنګه ده جواب مزاحم صدقه ده ورکولی شي او تعین د مکان ضروري ته بلې مدرسې ته هم ورکشي ملګري ته پوس کړی چې امام وروستو شي او مقتدي مخکې شي د امام په ځای ودرېږي سنتو ته څنګه نو اصل کې مذاهب اربعا دا ذکر کړي چې کوم ځای د فرض وکړم د هغې نه مخکې وروسته تبدیل المکان دا مستحب دی دغه بنا باندې صحیح ملګري ته پوس کړی دی واجب تعالی په حق کې څه ګستاهي کړې ده چې دنه دعا غوښتل خو دا څه نور الفاظ یې ویلي او دې څه کافر شوی دی که هوش حواسو کې ویلي بیا به کلمه وایي مسلمان ملګري تپوس کړی دی چې نوي لوټونه اخلو بینک یا کمې راکوي او دا نورې زیاتې اخلي احتیاطاً دې څه څه بد سامان مامان ټاپیانې مافیانې نو نسود نه پکې بچ شول مرګری ته پوس کړی چې قسمت او تقسیم او مقدر کې څه فرق دی چې اتحاد ذاتي دی فرق اعتباري که په دې اعتبار څه دې واخېسته چې د دې لیکل شوي دي دا مقدر دی او که په دې اعتبار سره دې واخېستل چې دا حصه راته میلاو ده نو دا بیا نصیب دی او لیکلی شوي نو دا بیا تقدیر مرګری ته پوس کړی دی چې قنوت نازله کې اللهم اهلك اسرائيلين یا اسرائيل دا څنګه نو چې واقع نازله حادثه دغه وینو ویل شي که پیغمبر علیه السلام رعى لو زکوان د هغې د هلاکت او د لعن ذکر یې پکې کړي صحیح بخاري کې روایت ملګري ته پوس کړی دی چې یو سړي دا قسم خوړلی دی که زه دې کور ته ورغلم نو په ما دې ښځه طلاق شي کور د مشرۍ دی ډېر وخوشو نو څه جواب وردی شي خیر دی بیا دې تجدید د نکاح دي وکړي احتیاطاً کوي نه که یو طلاق په واقع کېږي تو اوسه بیا هم پاتې کما پیشه ملګري ته پوس کړه څلور پنځه روړه یو بعضې ګټه زیاته کوي هغوی له حصه لږه زیاته ورکړی شي نو څنګه چې کوم د ګټې پیسې وي نو هغې کې خو څوک اوسه شریک نه وي او بیا صحیح ده جواز د اخېسته دی که زیاتې واخېسته حصه خو داسې دوکه موقعه به نه کوي ملګري ته پوس کړه چې اعلان په جومات کې څنګه دی مړی داسې جایز ده بهتر دا ده چې بار لوډ سپیکر باندې یا داسې وشي او نور چې کو جومات کې دننه خوله لګېدلي وي لوډ سپیکر نو بیا خیر دی جواز شته تعامل دی ملګري تپوس کوي سړی قسم کې وی چې قسم دی دا میز به زه نه خېجوم او بل کس څو خېجاو نو دېک څه نه حانس کېږي که بل شاګرد وخېجي ملګري تپوس کړی دی چې صوفي کس نوران کار وشي خلک ورته وایي چې دې ږیره ته دې ګوره او دا کار کولو ته دا ښه خبره نه ده بلکه په کار دا ده چې څوک په سنتو برابر وي هغه به ډېر احتیاط وکړي او نور د ږیرې بې حرمتي به نه کوي ځکه دا سنت دي استهانت السنت کفر بریخه ذکر کوي او احسن الفتاوا ذکر کوي که چې د دړې بې حرمتي او د دې توهین دا کفر دی صحیح ملګري تپوس کړی دی چې یو دوو کسانو بیع وشوه
زمکه جایداد خرڅ کو، او بیا وروسته یو کس وروسته شو هغه خرڅوونکی چې په تا یې نه خرڅوم. دا څنګه ده چې عقد تام شوی وي بیا نشي وروسته کېدی؟ که یې قاله وي واپس به یا به پر رضا د دواړو جانبینو سوي، یو جانب سره پرې قاله نشي کولی، بلکه چې د دواړو رضا شو نو بیا به واپس کېږي. او عقد په سمانو اول سو چې په سو باندې خرڅ کړی وي هغه پیسو باندې وي، اقاله چې ده نو دا په سمنی اول سره ده، زیاتوالی کموالی پکې بیا نشي کېدی. کما فی مجمول انحر. ملګري تپوس کړی ده چې زنانه عدت پوره شو، عدت د وفات د خاوند څلور میاشتې لس ورځې، نو اوس به دا څه کوي؟ جواب، عدت نه چې ووتله څه خاص عمل خو د دې نشته دی، هم بس دا آزاد شوله، د کور نه وتلی شي که د خاوند قبر لمزي یا خپلو خپلوانو ته ځي، د مور پلار ملاقات لره، حج عمرې وغیره، دا ټولو اجازت ورته شته، خو تخصیصات پکې نشته. او التزام ما لا یلتزم، غیر ضروري څیزونه لازم ګڼل دا هم بیا صحیح نه دي. ملګري تپوس کړی دی چې اټایي هم یو کس چولې مونځ ورکوي او پینټ پتلون دی، جواب، نو د صالحینو لباس استعمالول پکار دي. زمونږ رسول الله مبارک فرمایي خالف الیهود والنصارى، والیهود او خالف المشرکین، مشرکان و یهودیان و نصارا و داغی خلاف پکی مانزه کی وی که بغیر دو مانزه نوی رتایی والا پسی رتایی والا منز کی یا پتلون والا پس کنور سولی پسی پیدا خو بیا مکروح ہے کراحت دی پکی. در حدیث مبارک بل حدیث تی من تشبه بی قوم پا هو من هم. بسم الله الرحمن الرحیم. مرگری تا پوست کرده چه بچو حقیقم نه ده کړی، نو اوس غټ دی و چې و کسان دي چې حقیقت یې وکړو غټ څاروي باندې څنګه اوس هم کولی شي مستحبه طریقه ده که غټ څاروي حلال که و کسانو پورې کولی شي کما فی دلمګیری. ملګري تپوس کړی چې یو کس موټر بارګین دی، ګاډی خرڅوي، وي په نغدو په لس لکه او په قرضو په 12 لک، دا عقد څنګه دی؟ جواب، یو بیع به وي یا د صرف د لسو لکو د نغدو یا 12 لک دي، بس که قرض پیسې وي او که نغدې وي، خو یو بیع به یادی چې یو بعیش تعین د سمن وشي، نو بیا نافذ د صحیح ده بیا که ما فی امداد الفتح. ملګري تپوس کړی چې د تجارت اصول څه دي؟ یو دا دوکه به پکې نه وي، مبیعه کې چې هم عیب میب وي هغه به ظاهر به وي، او بیعه نافذه به وي، د فاسد او دا عقود به پکې نه وي چې غبن مبن پکې نه وي، او د شریعت د اصولو د لاندې وي بیا څه. ملګري تپوس کړی دی چې عیسی علیه السلام پیغمبر علیه السلام لپاره 2 رکعته نفل، د دې نیت په دی چې 2 رکعته به د الله لپاره به کې، الله خاص د الله لپاره که عبادت دی، خاص دی، مختص دی، معبود پورې واجب تعالی پر، بیا د دې چې کوم ثواب دی هغه پیغمبر علیه السلام ته بخښلی شي او عکس به نه کړي. ملګري تپوس کړی دی چې رحیلونه اوسېږي ایرۍ اوبو ته واچي، او صحیح ده چې کله ضرورت نه وي د رحیلونو د غیره پاک ځای کې اچول دا بهتره خبره. ملګري تپوس کړی دی دا یو اثر دی، من مات ولم یعرف امام زمانی، څوک وفات شو زمانې امام یې ونه پېژنده، دا مړ شو په ځان مرد جاهلیت باندې. هغه چې دا کوم اتفاقي خلیفه وي او د زمانې امام وي، د هغه پېژندل د واجباتو نه، شر و قید ذکر کوي و نصب الامام واجب، او که دا ونه کړي نو بیا جاهلیت موت نه مراد ده چې لکه ګناهګار وفات شو. مرګي تپوس کوي جنازه کې
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهنا وصغيرنا وكبيرنا ما شمال خاسم بخل شوي نداولي لا طبعا ذكرتي طبعا طردن للبابا متوي او طبعا موي ان اخو الله پاك بخلي دي خدا دي كبيرنا سر نبل دا دي شد التوصل شد صغيرنا هذه دا وجن دا كبيرنا ما يا الله پاك بخ جوانديو مرو دا صرف مسلمانان دا پار خاص دعا کافر تا نشاملی کافر دا پار صرف دا هدایت سوال با ایچ کافر مر شن دا غد دا پار دعا کول دا کفر سینا مرگری دا پوس کرده ایچ زکاة مال پا لنگر کی استعمالی گی ایک باز مال دار ندی حیل دا جواز دا دا چی یو غریب کس عامل ای قبض کی او دا غی نفس بی پلنگر کی واچی اسے ڈارک دینا چی و طلبا و غریبانانو دی خبس کی بیا دیا چی مرگری تو پوس کرے چی او سڑی مزاربت پیسے ورکے 5 لاکھ روپے چی دکان پی واچ و کم گٹا کئی نی مستا نی مزما دا مزاربت سی دی خدا شرط لگول سی ندی که دکان چا ہوا انو دا بدا دکاندار تاوان بھائی نہ داغ شرط صحیح نہ نہ امانت پہ حکم کی کہ ہلاک شو نہ دے مالک پہ ہلاک دکاندار مزارب خو صرف خدمت کی پیسے بھرے بل ہلاک او داغ شرط پہ کہ صحیح نہ دے شرط سردا بے مزاربت پاس داغ شرط نبی بے مزاربت صحیح تما فی الفتح القدیر ملگری تا پوس کرے دے یو کس زنان بیماری شروع کوروالی سوک توبہ بو باسی غٹ گناہی اکڑل استغفار بوئی کس صدقی ورکم مستحب او دا حیز بندول دا پارا گولے استعمال ون نو جائز دی خو بہتر نہیں تھا نوی سے بوئی دا پتری عادت بے خرابی انور کو روزہ کی روز تو روزے بے نشنی والے بے حقانی و خیر جائز مرغی تپوس کے اشپک کلیمی سے حکم مگر دعا گانی دعا پتور بانی ویلش بسم اللہ الرحمن الرحیم مرغی تپوس کے ہدگیر صحت شتا کنا زمانگ رسول اللہ مبارک فرمائی وعف اللہ وقص الشوارب تاسو گدے کے گیرے و کم کے بریتونا بعد قرآن عظیم دا دلالة النص نا دا معلومه گی چه حارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام تو پرما چه لا تأخذ باللحیتی منی سماعت گیرین آغا گیرنی ولی که تم چه قبضه بی قبضه یعنی پا موری کی رازی کس بیخی وڑا وڑا وی نو پاقی بانده بیا دا لا تأخذ باللحیتی دا دی اطلاق نکی نو دا قبضی فور گیرا دا دا واجباتو نا او دا غین زیادا که یو سڑه حفاظت کولش مستحب دا او که حفاظت نشی کولی نو بے کٹھیں دا غا مستحب دی او دا قبضی فور داشتا قرآن یزویم دا دلالت و نس نمالوی قرآن یزویم فا اعتبار دا وجوه سر شل اقسام دیو پاک دلالت و نس دی مرگری تا پوس کرده ده چه نصر پاٹا کٹ کول سنگه شریعت جواب پنید ده سنت و عمر شرعی سر بدا نکوی که ده سکیگی نو دا بیا پا بدعاتو که رازی سی ند ده ده دو جینا پیامبر علیه صلاة و سلام ده برکت ده پارا بخاری اثر نقل کرده چه دو رکات نفل بیو کرده دعا دی وخت از دا برکت د پاره والا مشامی رحمه الله ختم الرقیه د رقیه د برکت د پاره ختم دعا گانی غم ذکر کړه دا شنه پټه او دا سری پټه دا په شرعی کتابونو کې داسې د سنت او د استحباب حکم نه لري مرګری ته پوس کړی چې خپل بیبی جمع موز کولی شکنه او جایز
یو ځای به نه ودرېږي، ګوتې فاصله کې ودرېږي. مرګري تپوس کړی دی چې یو خاوند ښځې ته دا وایي چې ته په ما طلاق یې، او بیا خاوند سعودي ته تللی دی، 2 کاله پکې تیر شو، اوس واپس راغلی، څه به کېږي؟ جواب: دا طلاق باین واقع شوی، عدت پکې تیر شوی، تجدید د نکاح وکړي، نکاح به بیا تازه کړي. قصې برابر ده که ما پیشه. ملګري تپوس کړی دی چې بینک نه ګاډۍ را ایستل په قسطونو باندې دا څنګه ده؟ 3 4 کاله کې قسطونو برابرېږي، تنخواه کې کټوتی کېږي، اقساطو سره ګاډۍ اخیستل په قسطونو باندې دا جایز دی. علامه شامی رحمه الله ذکر کړی، ول د شعر خبره کړې ده، نو دې کې بعضي وجوه فاسد دي. مرګري تپوس کړی دی چې دا جرمانې د ماشومان نه اخیستل کېږي، دا څنګه؟ جرمانه تحصیل بالمال صحیح نه دی. اما فی عباد الرحمن مرغی ته پوس کړی جمعې مانځه کې 1 رکعت فوت شو، نو څه به کوي؟ چې امام سلام وګرځي دا به پاسي خپل رکعت فوت مسبوق دی، مونځې وشو. مرغی ته پوس کړی یو کس په مانځه باندې ولاړ، بل عالم راشي نو هغه بس نیت تړي که نه، هغه چې په قیرت قادر وي نو تړلی شو، قیرت قادر والی باندې بالکل بل بس نیت تړی شي. منها نوم جایز دی خو داسې ډېر بهتر نه دی، انتها په معنا سره. ملګري تپوس کړی دی چې یو طالب ته چا پیسې ورکړي چې پلانکي کتاب پرې واله، دا په بل څه اخیستی شي که نه؟ جواب: دې کې 2 حیثیت دي. یو دا دی چې دا پیسې دې دپاره ورکړی دی چې ته په کتاب واله، نه وخت پرې خاص شو مکه کتاب به پرې اخلي، بل څه پرې نه شي کولی. تبدیلی کوي د واقف نه به تپوس کوي. او دویم دا دی چې اوله پیسې ورکړه هیبته، نو بیا ول مشوره داسې وکړي چې ځان له په کتاب واله یا بل کتاب یې مشورته نه وي، په هغې کې دله بیا جایز دی که کتاب اخلي که بل څه، ځکه دا صرف مشوره راغلې، مشوره کې بیا تعین ضروري نه. ملګري تپوس کړی دی چې د سکول استادان د 5 ګنټې ډیوټي وکړو، دوی 2 ګنټې کوي، نو دا به څنګه وي؟ جواب: نو دا سکول استاد په جیر خاص کې راځي، دا خو به یو دغه 5 ګنټې ډیوټي هم کوي، بل دې کې چې دوی ته کم نصاب دی، نو هغه نصاب به هم 5 ګنټې ښایي. بالفرض که دغه نصاب په 2 ګنټو کې پوره شولو، نو بیا به هم دوی دغه وخت په پوره کوي 5 ګنټې. داسې نه شي کولی چې بس 2 ګنټو کې پوره کړو، نو راځي دوی ته چې دا کم ټایم اجرت ملاویږي، نو دا د دې وخت او د کار دواړه، نو دا به دواړه ذمهواریانې به پوره کوي. کما فی شرح المجله ملګري تپوس کړی دی چې سړی به پات شي، نو عمل د ده عمل نامه بند نه شي، دا څنګه خبره؟ د خپل اعمال بنفسه د هغې عمل نامه بنده شو، که نور د هغې اثرات وي فلهم اجر غیر ممنون، ای غیر مقتول، صدقات جاریه او داسې د هغې اجر ثواب تر د قیامت پورې روان وي او ته ورکولی کېږي. بل تپوس یې دا کړی دی چې زنانه قبرونو ته تګ، بعضې کتابونه جایز وي بعضې ناجایز وي، نو دې محاکمه دا ده که پرده کې وي او د خپل مور پلار خپل رشته دار یا داسې نه پرده کې وي او خلطو رجال و نسا نه وي، زنانه او سړي ګډوډوالی او خراب عقیدې هم نه وي، غوټې موټې نه ورکوي، نو شرایطو سره بیا جواز شته دی، او چې شرایط نه وي نو بیا جایز نه دي، صحیح نه دي. دغه جواب ده کما فی الشامی وپتا دی قاضی خان. بسم الله الرحمن الرحیم. پیغمبر علیه السلام نمونه بتاهی تها، پیغمبر علیه السلام نمونه کې خوستل جایز کما فی المرقات ملا لخیر. ملګري تپوس کړی دی چې یو کس
امام پسیوی و تحیت لله وای او دا غیب تشهد بانی ورواوڑی او بیر اس تخبر مزبور پیدنو سجد صفحه پشتا کنه نه نیشتا پی سجد صفحه امام پتا بیداری مرگری تا پوست کرده ده چه سار سنت دن پاتش و پر از وکش بیا رست سنت کی کنه نه نکی چه پر از دیو کرد ده سار دا غین رست بیا سنت نکی کما پی تحت مرگری تا پوست کرده ده چه عمره یو کس کوله و حلق نو کړی حرام کولو نو کوسه کولو کړی وی زر تر زر دی واپس به حرام واچ وی هر کیو کی شواروس په کی تیر شوی وی نو به په دې صورت کې دم په لازم نه کې ترتیب د واجبات او نه دم بادا کی کما فی المناسک مرګری ته پوس کړی یو کس بل نه پیسې وړي واغه حرامي نو څنګه د جواب نیمې یا د نیمې نه زیاتې پیسې چې حرامې وي نو د هغې استعمال نه به قرض اخلي نه به مزدوري ورسره کوي نه د هغه دعوت هېڅ نشي خوړی الحرام ینتقل کما فی الشعر مرګري تپوس کړی دی چې ائمه اختلاف راشي امام ابویوسف صاحب امام صاحب نو دې به مونږ څنګه معلومات کړو جواب نو دې خپل اهل الترجیح دا یو ځان له طبقه ده مجتهدین هغوی چې کله علیه الفتوا علیه عمل اليوم الاشباح دا الفاظ دي کړي دا راجح قول راغلی دلیل ته مو ګوري هغوی اهل الترجیح شرح الوقود د دې هغه علامه شامی رحمه الله فتاوى تطرخاني او تنقیح الحامدی دا الفاظ ذکر کرده مرگری تا پوست کرده دم کرده با کوئی تا ورچولش او ورچولش به دا خود زیادت او دا خیر دا پاروی اغیر سا استعمال کرده سی دا جایز حرج با دین که مطبوع مرگری تا پوست کرده چه زنانا عمری لزینو دا کم زینبا احکامات شروع کیږي جواب چې کله نیت وکړو نو د میقات نه مخکې مخکې دا به مخ هم نه پټوي کفین لاسونه قدمین خپې جرابې مرابې به نه استعمال بیا چې کله عمره وکړله او ویښتې کټ کړل قصر به زنانه کوي بس بیا د احرام نه دا وګوتله او حلاله شوله مرگری تا پوست که جماعت پیسی دی جماعت امام کمره لبالف یا ما شمان و در حیلو رو در آوری شکنه جواب امام دا مسالح و دا مسجد ندی کمره لپی بالف هم رو آوریش او چه خلق و دا جماعت پا مد که ورکری نو را حیلو نو دا رو آوریش اور پی اجازت پده کشتا مرگری تا پوست که زنانه مطلقه ده نعوذ بالله من ذلك مرتد شي من يوم ارتداد سخور سختمي نكاونا ده دير سرات ختم شو بيا تجديد ده نكاه كولش مرگري تا پوست کرده ايكي زمونگا عالم ده زمونگا مسجد کی كتابونه دي اصو كي نشتن مونگا استعمال كولش کنه اول معلوماتو گئی که مالک نوی او یا اثبت نلگی نو بیا صحیح ده طلبا علما دا پر استعمال صحیح ده بیا استعمال اولی شی نو ده حکم ده لقطه ده ده ورک شوی سیز نو رده تا پوست که چه والد سیم و وفات شده لی دلی نو عمالو که بیا سستی بی منز او دست ده که لک تیزی وک اکو پات شوی اللہ بی مخبرت نصیب که مرگری تا پوست کرده ده چه ماشومان می وفات کیږي د دې وظیفه حسبنا الله ونعم الوکیل یک سویک کرت یا وهاب یا وهاب یک سویک کرت الله پاک به بچیم دله درکي روغ به انشاءالله نه به وفات کي مرګري تپوس کړی تقلید د امام صاحب رحمت الله علیه څه حکم په دې باندې اجماع ده چې کوم مجتهدات مسایل دي نو څلورو مذهبونو کې یو مذهب پسې بځي
دي بقى الإجماع ده واجب دي خامخابة يوم ما زبس زي دي تواجب لغيره مرگری تا پوس کرده چه پا موبایل که قرآن مجید بی تلاوت سنگه باتروم وغیره او دست شادان باوله که کنه جواب نا یو خدا ده ضرورت وقت که خیر ده بل داده چه سکرین بانده نوی بیت الحالات هم زی خیر او دره مداده چه او دست شادان دیو کنه دا بهتر مستحب دیو بردر ضرورت وقت خیر استعمال ولش مرگری تا پوس کرده خوب که اور نمیلی دلی توبی میستیلی اللہ با توفیق در که انشاءاللہ اعمال جاری ساتا گناه اونه با دی اللہ معاف کی چه جوانده دی نو اعمالو کی لگ کمیر آغلی دی امون زودس کی او ذکر پکر لگ زیاد کن بسم الله الرحمن الرحیم مرگری تا پوس کرده دی چه ما المشمس آغو بچی او نور بانی گرمش دا برس مرس پیدا کی او دا حیات الحیوان کی دمیرم ذکر کری او دا آغا چه سواسطه بکی نبی دسی دار گرمش کدی گو میگو کی بینو آغا دونا گرمایش نرازی معمولی بی آغا خیر دی او چه دسی دیشکی که یا سکی بی خیمش او گرمش نو آغا بیا برس مرس پیدا کی مرگری تا پوس کری چه یو کس دی د ګاډي والے د شریکوال سره نمغلا کوي کفیل نمغلا کوي زما د هغه سره دوستانه ده نو څنګه خوراک مراک مطبخ راته راکوي جواب نیمې یا د نیمې نه زیاتې پیسې چې حرام وي بیا اوسه تعلقات نشي ساتلی خوراک مراک ته نشي کول خو ډېره مجبوري نو بس په چپا کې پیسې راخله حرام یې به پکې نه استعمال ځان دی او ساتل نو ډېر ښه مرګري ته پوس کړی دی چې بعض کتابونو دا ذکر کړی دی چې ښځې جوټه سړی او سړی د سړي جوټه ښځه نه شي استعمالولی دا په هغه صورت کې چې کله غیر محارم وي پردو سړو هغه وي او څه د فساد خطر پکې وي نو په هغه صورت کې نه شي استعمالولی خو که د تبرک دپاره وي یا خپل زنانه وي بیا په خپل کور کې استعمال کولی شي کما پیشیان مرګری تپوس کړی دی چې ماښام لمونځ مقتدي امام پسې یو رکات وکړي دا نور به څنګه کوي جواب مقتدي به پاسې یو رکات پوکړي بیا به قاعده وکړي او بیا به پاسې بل رکات پوکړي ډک او بیا به قاعده وکړي سلام وګرځي لمونځ مکمل شو کما په لالم ګیره مرګری ته پوس کړی دی چې قتل خطا رانه شوې ده که وارثان مې معاف کړي نو روژې به زه نیسم کنه او روژې دا خو کفاره ده یا به غلام ازادی که غلام نو دوه میاشته روژې به پرلې پسې نیسي او د دې نور څه نشته دغه روژې به بیا خامخا نیسي که وارثانو معاف هم کړی وارثانو د دیت حق دی چې ما په کې دیت معاف شو او کفاره د الله حق دی دا به خامخا ادا کړي کما فی بحر الرایق فتح القدیر مرګري تپوس کړی دی چې یو څاروی دی نقدو باندې کم و دی په قرضو یې خرڅ کړی دی په 40,000 افغانو باندې دا څنګه دی او چې یو به یې وینو جایز دی خو ظلم په کار نه دی نور جواز د دې شته کما پیشم امداد البته مرګری ته پوس کوي چې یګان خوراک څنګه که د هغې ډله ټپله پې زیاتېږي نو نه به ورځي او که داسې عام حالات وي او څه وروج مروجې پخ کړي وي نو خیر دی بیا هغه خوړلی شي زب هم پهینه به ځان ساتي او نور داسې خوراک کولی شي او د هغو ډله ټپله به نه زیاتي مرګری ته پوس کړی دی چې رنګټون باندې نات څنګه دی تلاوت په کې نه پرېږدي او نات خیر دی ګنجایش شته د خبر او نور داسې قرآن یزویم یا الله اکبر ذکر او دا د حالاتو دپاره نه شي استعمال ملګري تپوس کړی یو کس له دومره پیسې ورکړي چې هغه پرې
صاحب نصاب وګرځي دا څنګه مکروه دي؟ جایز دي خو مکروه دي کما پیشان. مرګري تپوس کړی دی چې مانځه کې خوله پټول څنګه دي؟ دا مکروه دي صحیح نه دي. تختاوي ذکر کړي که په صادر صحیح ماسک هر څه سری چې خوله پټه دي مکروه دي. مرګري تپوس کړی یو کس وایي چې زما د جومات کې مونځ نه کېږي څه حکم دی؟ همدا بد کوي جومات کې د هر مسلمان مونځ کېږي. نو دا مونځونه تاسې بانه جوړی هر جومات کې مونځ کېږي چې په حلالو باندې جوړ شوی. ملګري تپوس کړی دی چې شریکې ځمکې اوشر دی، همدا ترونه ورېرونه شریک دي، ورېرونو ته ورکولی شي؟ نه، شریکې هغه خو نه شي ورکولی، هغه په خپل شریک دا به نورو کسانو ته به ورکړي. البته که تقسیم وشي او د هغې نه پس بیا خپلې سي هغه ورته ورکړي، د هغې ګنجایش شته که ترونه د خپلې سي هغې سره ورکړي، اصول او پورو ورته نشي ورکولی. ملګري تپوس کړی یو سړي باندې غسل واجب شو، اوبه ګرمې نشته، نو دا به څه کوي؟ جواب ته مرګري تپوس کړی دی یو کس بچیم دی دویم واده کوي، د یو کس نه خور واخېست او د لور ورته ورکړ، دا نکاح جایز او شریعت کې جایز ده؟ څه حرمت نشته. مرګري تپوس کړی په درېیمه خلک دعوتونه کوي او بس لکه د واده په شان دعوت، او د درېیمې ورځې پورې دا مکروه دی صحیح نه دی کما پیشه. مرګري تپوس کړی سړي ته پته نه وه نجسو کپړو کې مونځ وکړو، وروسته ورته پته ولګېد قدر د درهم یا نه زیات وي، بیا واجب الاعاده ده، اعاده به واپس راکړه، که د هغې نه کم وي نو بیا څه پرې نشته کما پې تحتوي. ملګري تپوس کړی زنانه خاوند سرکاري نوکرو پوجي وفات شوی دی، اوس هغه عدت کې ده، خو سرکاري کاغذاتو دپاره یې دفتر ته غواړي، د دې څه صورت حال دی؟ جواب که د زنانه سوس دس کېږي خو بیا به نه ځي، او یا دا کاغذونه که د عدت نه وروسته څه دستخط کولو ګنجایش وي نو بیا به هم نه ځي. که زنانه غریبه وي او دا پیسې ګډوډېږي، کم پنشن وغیره یا تنخواه ده دا ګډوډېږي، نو بیا د ضرورت په وخت کې دا بیا تللی شي واپس به راځي. د دې نظیر فقهاو ذکر کړی دی، که علامه شامی علمگیری، چې زنانه په عدت کې د خپل کسب دپاره وتلی شي واپس به راځي. ملګري تپوس کړی مور پلار دپاره عمره کولی شي چې هغوی ژوندي وي؟ هغوی سره کولی شي، دي ته احدا الثواب وي، دا لیل احیاء والاموات دواړو دپاره جایز ده کما پیشان. ملګري تپوس کړی دی چې یو سړی مسافر کېږي خو لا د کور نه نه دی وتلی، او په دغه وخت کې د روژه ونه نیول، نو دا څنګه هغه خوراک مراک نشي کولی څو پورې چې دا سفر کې قدم نه وي اخیستی، نو خپل په نایمي سر نه وتلی نه وي، بلکې دا به خپل په نایمي سر نه بوزي، نو بیا خوراک ولې جایز دی؟ او چې نه وي وتلی په خپل کور کې دا نشي کولی کما پی پته وي عباد الرحمن. ملګري تپوس کړی چې فرشتو له مرګ راځي که نه، او پناه ختمېدل دا راځي شته دي؟ کل من علیه په بسم الله الرحمن الرحیم. مرګري تپوس کړی دی چې یو کس دی او هغه باندې عمره کوي او بل چا لکوي، خپل یې نه ده کړی، دا جایز ده که نه؟ جواب ایصال ثواب دا که د عمرې په صورت کې وي، که نور صدقاتو صورت کې جایز دی. ژوندو دپاره مو د وفات شدو دپاره علامه شامی رحمه الله لیکلي، نو که بل چا دپاره هم کوي هم صحیح ده، بهتر دا ده چې اول ځان دپاره وکړي او بیا وروسته د بل چا دپاره، ځکه دا یو نظیر د حج البدل دی. حج بدل به کس کوي چې اول ځان حج کړي، ځان له نه وکړي بل کس دپاره حج کوي، نو جایز دی خو مال کراحت.
نو نو عمره کې هم چې ځان له وکړي نو بهتره به وي، بیا وروسته بل چا دپاره وکړي، او که چا بل چا لیکلي نو بل بیا خو بیا د هغه دپاره وکړي، ده ته هم اجر ملاویږي، هغوی ته هم ملاویږي. لا ینقص من اجر عامله علامه شامی ذکر. ملګري تپوس کړی که یو سړی قصدن آمدن قاعده پرېخوستله یا واجبات قصدن آمدن پرېخوستل، نو لمونځ یې وشو که نه؟ لمونځ وشو، فرض ادا شو، خو واجب پاتې شو. سجده صحوه خو په هغه کې وي چې کوم صحوان پاتې شوي. بل تپوس یې دا کړی که رکوع پاتې شو، نو رکوع به وکړي خو بیا به هغه ترتیب به کوي، لکه مثال په طور باندې رکات یو که رکوع یې نه دی کړی، دغه رکات به واپس کوي چې ترتیب برابر شي، آخر کې به سجده صحوه وکړي. کما پی تحت آئے مرگری تا پوس کرے سجدہ صحو کم امور سرازی چی کلا واجب پاتیش یا تاخیر پا پرزو کی راش خو نای کی توسون نمی پا دے سر بیا سجدہ صحو رازی تکرار دا سنتو سن اشم شیر لکل دا دسی قوی مستند روایت نانی مرگری تا پوس کرے دے چی مالکانو مقبرو تا زینا وقب کریو اوس نور کسان راوچت شوي دي چې وایي د 1970 نه مخکې څوک دلته وي، بیا به پکې ښخوي او دا نور به نه ښخوي. جواب: نو اعتبار به واقف لروي، واقف کومو کسانو چې دا وقف کړی دی، هغوی کولي ته ورسره او عموم عام ته ورسره ټولو ته اجازت دی. دا نور کسانو دا قیدونه میدونه نشي لګولی. وقف دا د الله جل جلاله ملکیت وي، په دې کې داسې څوک نشي کولی چې پلان کې به ښخوي پلان کې به نه ښخ نه، چې یو علاقې کلي ته کوم ځمکه وقف شوي مقبرې دپاره، نو هغې ته ټولو ته اجازت دی، که د 1970 نه مخکې وي او که وروسته وي، نو دا ښخولی شي پکې بالکل. وقف کې چې کوم شرایط وي د هغې به حتی الامکان خیال ساتلی کېږي، کما فی الشامی. او دویم تپوس یې دا کړی دی چې د قبضې کسانیانو د قبضې ځایونه دي مقبرې له واخلي نو مړي پکې ښخولی شي که نه؟ جواب: د مالک نه به تپوس کې که چېرته مالک په دې باندې رضا وو نو بیا ښخولی شي، که مالک رضا نه و دا ارض مخصوبه ده، او ارض مخصوبه کې مړي ښخول دا بالکل صحیح نه دي، جنازه کول دا هم پکې صحیح نه دي، بلکې د مالک نه به اجازت غوښتل کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګري تپوس کړی دی چې یو سړي سره پیسې دي مثلا 10 لکه روپۍ، په دې باندې لا کال نه دی تیر شوی، شپږ اووه میاشتې پس د ګاډۍ واغېست موټر د تجارت دپاره، چې تجارت دپاره یې واغېست، نو آیا دا زکات به د دې ګاډۍ اخیستلو د دې وخت نه به دا کال شروع کېږي حولانې حول، او که نه دا هغه شپږ میاشتې مخکې چې کله د 10 لکه روپۍ ابتداد شو؟ جواب: نو تبدل د جن سره حول جدید نه راځي، یعنی ګویه چې دا مال تجارت دا پیسې دي، نو چې کله شپږ میاشتې مخکې پیسې وي اوس ګاډی دی، چې شپږ میاشتې نور تیر شي نو کال بس برابر شو، زکات به د دې نه ادا کړي. او په مثال په طور باندې 10 لکه روپۍ وي، په 10 لکه ګاډۍ واغېستو، 10 لکه هغه سره دي، بیا چې کله کال پوره شو د پیسو، شپږ میاشتې د ګاډۍ او شپږ میاشتې د هغه پیسو، نو هم زکات په د ټولو نه ادا کوي. دغه شانته که صرف 10 لکه روپۍ وي او شپږ میاشتې پس یې په ګاډۍ واغېستو، بیا به د 10 لکو نه ادا کوي. او که د ګاډۍ قیمت سیوا او د ګټې 12 لاکو، نو بیا به د 12 لاکو نه ادا کوي. دغه مال مستفاد، نو مال مستفاد چې کله
پیسې رالې زکات پتر نه بیا دا ډیرونه ادا کوي. کما فی شامی کتاب الزکات جل نمبر 2، لو استبدل مال التجارة بمال التجارة وهي العروس قبل تمام الحول لا يبطل حكم الحول سواء استبدلها بجنسها أو بخلافه بلا خلاف لتعلق وجوب زكاتها بمعنى المال وهو المالية والقيمة وهو باق. وكذا في فتاوى قاسمية جل نمبر 10 28. مرگری تا پوست کرده چه مهر 10 دراهم ده ده لسو دراهم اونا نن سبا 100 تولی جوڑی گی ده ده لسو درهم اونا 2 تولی او 7.5 ماسی ده ترین جوڑی گی 2 تولا 7.5 ماسا. کما فی دارلوم دیو بنجل دت صفحه 230 احکام المهر. مفتی شفیع رحمه الله تعالی اغوی پا دی که یو زان لرسالم ذکر کرده یو زان شرعیه دا مهر کم از کم مقدار دا 31.5 چه دا مطابق دا 30 گرام 6.618 دا پدی حساب سر رازی چی یو درهم چی دینو دا 3 ماسی او 6.5 رتی رازی نو سلکشان اختلاف پکشتا خدا غدا دیوبن دا مسئلہ چی لسو درهمونا 2 تولی 7.5 ماسی دا رازی بس آسانی سر سر مرگری تا پوست کرده جماعت که 2 بیلیری دیگه استعمالی که بل ضرورت نیست آقای خرس که دا آقای پیسی جماعت که استعمال آو چه ضرورت نیوی پیسی جماعت که استعمال که سیده بلکن ضرورت پا دیسر حلش احکام المساجد ذکر کن. مرگری تا پوست کرده یو کس تا دا غص بچی دا غنمخ که ملدی سجوندی دی دا کس وفاد شن و میراس پیسن تقسیم دا غد دا مر نچه کم مخ که ملدی آقا کل عدم شو اگوی تا بنده زینه دا غد بچو تا دا میره چه کم جوندی دی دوی تا بزی آنکه کم دا دا مر نروس تو پادشیوی بیا با آقا چه روس تو پادشیوی اگوی تا بلار چه دا اگوی نو بیا بچو تا زی کما پیس سیراجی. مرگری تا پوست کرده دا امام او 10 مال شو پا منزه کی بلکس خلیپه مقرره سنگه لاس نبی اولی شی پا مزه مزه بی مخ کی ساقه با دا بلار شو 10 4 دام خبر مبر بنک. مرگری تا پوست کرده یو سڑه او 10 4 دامو که و بیودش نو دا سنگه دی هم مستحب دی یو مداومت علی لوزو همیشوال پا او دا سبانی دا مستحب دی و جی دا شبی سڑه او دا کیگی پا او 10 4 دام که دا دا مستحباتو نو تحتاوی ذکر کنه. مرگری تا پوست کرده چه زنانه او رو بل مربل ویختو سرون کٹکولی شکنه جواب نظرانه ویخته کٹکول دا حرام دی سینه دی ضرورت دا وجه نصر که دانی مانی بیا او دست دا زیب و زینت دا پار ویخته نشی کٹکوله لی اجه دا جمعی ازانو شلو با زنانخ پل موز کولش شرعی اجازت و تشتا. مرگری تا پوست کرده یو زنانه یو نیمت ولا کاله یو کس تور که او ابل کس ولا خپلی انده 2 تولی جوڑه نو بی جوڑو لیشی چه شرط نیمیان که شرطو دوی عقد پده شوی بی سود دی سی نده اگر آقای خپلی اندل ولا جوڑ نو بیا شرط سود که دا شرط باطل راغلی تا آقای سر سود گرزی. مرگری تا پوست کرده چه مقروز بانی عصر شده کنه چا بانی قرزون وی دیر او پسل ولی وشو تماتر مثلا نو عشر دا بخام خواه دا که دا زمک سر تعلق لری دا شخص سر تعلق نلری که پا اگر دیر قرزون بی خوچه پسل و لزمک یو که دا باش را دا که کما پی بدای سنای. مرگری تا پوست کرده چه
یو سړی س غنم یا جوار یو کس ته ورکړه چې اوس مې ضرورت نشته، تاسو په تجارت کوئ، او چې بیا کله زما په کار شو نو بیا به ماته دا راکوئ، خو دا هغه وخت قیمت په بیا راته راکوئ. دا بیع الفاسده ده، صحیح نه ده. البته د قرض صورت صحیح ده چې دوی ولا مثلا ګوړی ورته ورکړله، او بیا چې کله د ده ضرورت شولو مثال په طور کال پسا ګوړه تی اخلي، بیا هغه صحیح ده. قرض صورت صحیح ده، د بیع صورت صحیح نه ده چې بیا خرڅ مې در باندې وسکړل او بیا به وروسته د هغې پیسې به راکوئ. سمن مجهول ده، بیا صحیح نه.